dana de dana de dana de re na de re na de dana de dana de re na خوان ده خلک کومي دا لګ الرجي كونتي دي ولا غو شهر دا خدي مولا په سر خيجي بس خدي مولا ازادي او مونږ دا نه غواړو زمون خدي چې وسو په کورونو کې اوسي او چې څه زمون کو خي مولا ورسره انا په دې باندې په پاتنه غړي دا کیرا ما راځه چې په دې په پاتنه غړي نه نه بد خو نه غړي خلک کوي چې را دا حقوق صحیح دي دا خبره صحیح دي خلک وایم چې را دا بالکل دې حق ته او خدا خو معاشره کې به کم خلک دي کنه اج او مشره خزه هم داسې خبرې کوي خې خبرې خو مشره خزه کوي دینه کوي خو داسې خبرې نو خو یې څنګه تشویق I'm gonna do it up.